یهودیان په سالن کې ماسته نه اچوي د تړکې دپاره، نه شملې ورسره استعمالوي، نه کوچ هغه ماسته کوچ کورني غوړي پنیر هغه څه چې هغه د پیو نه جوړ دی هغه نه استعمالوي په سالن کې. ولی هغوی په یو بل کتاب کې په جیسون ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو. شاته چې تاسو کوم ځناور وینئ دې ته خنزیر ویلی شي، سور. په اسلام کې د خنزیر د غوښې ممانعت دی، نه بخورئ. په عیسایت کې او په یهودیت کې او په اسلام کې د دریواړو مذهبونو کې د سور د غوښې متعلق څه لیکل شوي دي. نن به تاسو دا خبرې اورئ. ډېر انټرسټینګ لیکچر دی، ما په وخت اخیستی دی، لحاظه تاسو ته درخواست دی چې تاسو به دا خبرې سکپ کوئ نه. موږ اورېدلي دي دا خبرې، تاسو به هم اورېدلي وي. موږ ته به خلکو کولې چېرې د سور دا غوښه ځکه حرامه ده په موږ باندې چې دی د شا نه مخې ملاویږي د یو بل سره. داسې مو اورېدلي دي که نه؟ ښه، سور پلی سټور پېژني، سور وي پي ان پېژني. دا کیسې موږ کوو که دا د سور دی کوي؟ دی غریبانانو ته څه پته دی، ته خو یو کې یوه طریقه ورځي، ټولو ځناورو ته یو کې یوه طریقه ورځي. دا کیسې خو موږ رایستي دي. سور وي پي ان د سره وي پي ان شته، دا ټچ موبایل د سره شته. خبره دغه نه ده. دا خبره نه چېرته ما په قرآن کې ولیدله، نه مې حدیث کې ولیدله. دا ما خو ټول په دغې باندې سرچنګ وکړو، خو دغه خبره خو پکې نشته. خبره به څه بل څه وي، دا به نه وي. الله تعالی په سورة البقره کې په 173 آیات کې فرمایي، 173 نمبر آیات کې فرمایي چې ما په تاسو حرام کړي دي څه شی؟ مردار او وینه او د سور غوښه او هر هغه جانور او زناور چې په هغې باندې د الله تعالی نه علاوه د بل چا نوم واخیستل شي. ورسره لږ غوندې ریلیکسیشن هم دی چې که تاسو کې څوک مجبور شو او بغاوت نه کوي، سرکشي نه کوي، د حد نه نه وړي، نو خیر دغه ته ګناه نشته. بېشکه الله تعالی غفور رحیم دی. داسې مفهوم دی. وګورئ 173 نمبر آیات دی په سورة البقره کې. مردار څیزه، وینه او د سور غوښه د دې ممانعت دی. دا صرف سورة البقره کې نه دی، سورة المائده کې هم دی، سورة النحل کې هم دی، 4-5 ځایونو کې په قرآن کې د سور د غوښې ممانعت راغلی دی. دا د قرآن یعنی په اسلام کې دا رولز دي. اوس که تا ته مخې ته یو سړی ودرې او درته ووایي چې بهی زه خو مسلمان نه یم، زه خو یهودي یم یا زه عیسایي یم، نو ما ته خپل کتاب کې څه وښیه. دا خو ستاسو خبرې دي. که چا ته داسې وي، تاسو ته ما ویلي چې انشاءالله د دې چینل نه چې تاسو ځئ نو تاسو سره به څوک ټرک نشي کولی. دا مې سره واده کړې ده او په دغه کې انټنشنز په دغه نیت درته ولاړ یم. ته به هغه فار ایگزامپل څوک یهودي در سره ودرېدلو، نو ته به ورته وایې چې ټیک شو، زه تا ته په خپل دین کې هم ښودلی شم. ته کولاو کا لیویټیکس کتاب کولاو کا، په یهودیانو کتاب د لیویټیکس. په دغه لیویټیکس کتاب کې لیویټیکس او یو بل کتاب په باندې هم کولاو کا ډیوټرو نومی. دا د یهودیانو کتابونه دي، د تورات ټوکړي دي. تورات 5 کتابونه دي، اولډ ټیسټمنټ او نیو ټیسټمنټ. په دې لیویټیکس کتاب کې لیکل شوي دي چې and the pigs though it has a divided hoof does not chew the cud, it is unclean for you. You should not eat their flesh nor touch their carcasses, it is unclean for you. دا خبره لیکل شوي ده. څه مطلب؟ وایي چې خنزیر ټیک ته چې د دې 2 کپۍ دي. خنزیر ته که تاسو وګورئ نو شاته د ده خپې لاندې وګورئ د 2 کپۍ دي که نه داسې. نو په یهودیت کې چې هغه ځناور چې هغه 2 کپۍ په یهودیت کې، نو هغه دی ځان دپاره صفا حسابوي. نو ورته وایي ټیک د دې 2 کپۍ دي خو دا کډ نه کوي، یعنې دا جوګالي نه کوي. ځناور چې سیز وخوري بیا واپس راوباسي، شخوند چې وایي دا شخوند نه وایي، نو دا ستاسو دپاره صفا نه دی. د دوی به غوښه هم نه خورئ او دی چې کله مړه شي د دوی جسم به هم نه ټچ کوئ. دا ستاسو دپاره صفا نه دي. دا خبره چېرته لیکل شوي ده؟ په لیویټیکس کې او په ډیوټرونامي کې، د یهودیانو په کتابونو کې لیکل شوي ده. په یهودیت کې د ځناور د خوړلو دپاره خپل قانون دی، ډایټریز لاز ورته ویلی شي یا ورته کشرت لا ویلی شي، کوشر یا کشرت لا. په دې کې څه حسابي دی چې کله هم یو څیز په یو څیز باندې چاړه راکاږي، څنګه چې موږ دلته کې حلالۍ کوو، نو دغه ځناور دی مخې ته ودرئ، د دې مخې ته د حلالو والا یعنې چاړه راکاږدو والا سړی چې کوم وي هغې ته ویلی شي شوکټ.
دغه شوکټ راشي د پته وي څنګه بس سمپل وایه کساب راشي. کساب چې کله د سیز باندې چاړه راکاږي نو ورپسې به یو بل سړی راځي چې هغې ته انسپکټر ویلی شي او هغې ورته په خپل زبان کې بوډیک وایي. دغه بوټیک راشي او د دې ځناور د پیپړي وګوري، پشتۍ وګوري، غوښه دننه وګوري ټوله چې دکې څه بیماري خو نشته. که چېرې دکې څه بیماري پشتۍ خرابې وي، ګردې پیپړې خرابې وي نو دا ریجکټ شي، دا ځناور ریجکټ شي، دا به نه خورئ، نه ډسکوالیفاید شي. او که چېرې دی سم وي نو بیا ورته په د بوټیک نه پس بل سړی راشي چې هغې ته سوپروایزر ویلی شي. دغه سوپروایزر بیا د دې یقین دهاني ورکوي چې دچکي ته وینه لاړه نه شي، یعنی دا به د دې ځناور نه دا ټوله وینه لرې کوي. دغه غوښه به ټوله په اوبو کې اچوي، وینه به تنه لرې کوي، بیا به د پاسه مالګه مشي چې وینه ټوله لرې شي. هغې نه پس به دی دغه غوښه دچکي ته اچوي، دې ته کوشر ویلی شي، کوشر. اوس دا سور چې کوم دی دا خنزیر دا نون کوشر انیمل دی، دا هغوی نه خوري. خپل چې کوم سټیک ټو ریلیجن هغه خلک چې هغوی خپل مذهب باندې ډېر یقین ساتي، پاخه مذهبیان خلک چې د هغوی وله کم دي نو هغوی دا رولز فالو کوي. ورسره هغوی یو دا رول هم فالو کوي ګوره چې هغوی په یهودیان په سالن کې ماسته نه اچوي د تړکې دپاره، نه شملې ورسره استعمالوي، نه کوچ هغه ماسته، کوچ، کورني غوړي، پنیر، هغه څیز چې هغه د پیو نه جوړ دی هغه نه استعمالوي په سالن کې. ولی هغوی په یو بل کتاب کې په اګزوډس کې لیکل شوي دي، اګزوډس کتاب دی، په دې کې لیکل شوي دي چې do not boil the kids and their mother's milk، یعنی ماشوم د خپل مور په پیو کې مه خوټ کوه، مه ایښوه. څنګه؟ اوس که یو ځناور هغوی حلالي کې فار اګزامپل غویی حلال کولو نو دغه غوښه چې هغوی دچکي ته اچوي او ورسره یې که ماسته واچولو نو هغوی دا عقیده ساتي چې دا ماسته د پیو نه جوړ شوي دي او دا پی موږ د غوا نه راخیستي دي. نو مطلب د غوا په پیو کې مو غویی هغه کو پوخ کلو نو دغه غویی خو د دې غوا بچی دی نو د خپلې مور په پیو کې مو ماشوم پوخ کلو. دا په اګزوډس کتاب کې د یهودیانو کتاب دی، په دې کې دا خبره لیکل شوي ده. نو هغوی په سالن کې ماسته، کوچ وغیره نه استعمالوي، شملې وغیره. نو دا د هغوی رولز دي د دې دپاره. دا وی د یهودیانو خبرې. اوس راشئ عیسایت ته، کریسچینټي ته راشئ. عیسایت کې د سور د غوښې د خوړلو دپاره هغوی څه پړتوک جوړ کړی دی، څه خبرې داسې جوړې کړي دي چې او یاره دا غوښه خوړل پکار ده. دا تاسو چې کوم دا فارمونه وینئ یعنې دا سور چې دا غوښه دی خوري دغې زیات تر عیسایان دي. په کریسچینټي کې د دوی چې کوم خپل کتابونه دي په نیو ټیسټمنټ کې، په دې کې یو کتاب دی هغه نوم دی د ګوسپل آف مارک، دا د عیسایانو کتاب دی، د بایبل کې د بایبل ټوکړه ده. په دې کتاب کې لیکل شوي دي چې what enters a person from the outside cannot defile them، یعنی انسان ته د بهر نه چې څه شی هم ننوځي نو دې سره انسان ناپاکه کېدلی نشي. په تشریح کې پکې دا خبره اصل کې لیکل شوي ده چې که یو انسان د بهر نه څه شی خوري نو دې سره انسان کرکټر نه خرابېږي، خو که انسان د دننه نه څه شی راوباسي نو دې سره انسان خرابېږي، هم ناپاکه کېږي، هم کرکټر یې هم خرابېږي. یعنې که د غلا سوچ لري، د چا د مړ کولو سوچ لري، د دوکې سوچ لري، د دروغو سوچ لري نو دا معاشره هم خرابوي او د انسان په خپله هم کرکټر خرابېږي. او که د بهر نه سور خوري، که هر شی خوري، که لاسې صفا دي، که څښا دي، او د دننه نه څه شی نه کوي نو دې سره د کرکټر باندې څه اثر نه غورځېږي. دغه خبره مخې ته کیشي ده او رجیلان لګیا دي په سیخونو کې سوري ورکړي دي، دغه څیزونه خوري، دا خبره مخې ته کیشي. دا خبره پرته ده د ګوسپل اف مارک کې. یو د دې یو بل کتاب دی هغې نوم دی د ایکټس آف د اپوسټل، دا هم د دې کتاب دی. د ایکټس آف د اپوسټلز کې لیکلي دي چې do not call anything impure that God has made clean، وایي الله تعالی دا هر شی صفا صفا پیدا کړي دي، ښه په صفای سوترۍ سره پیدا کړي دي، نو دې ته ګنده مه وایه. دغه خبره مخې ته کیشي دا وایي چې سور ګنده نه دی نو خوري لګیا دي. دا وی د اسلام، د عیسایت، د یهودیت کې دننه د سور د غوښې متعلق څه خبرې دي دغه ټولې تاسو واورېدلې. اوس هر څه کې به ساینس نه رالړې، ساینس یو دومره غونې څیز دی، د ګیلاس کې اوبه دي، بل طرف ته سمندر دی، د الله تعالی خبرې دي. دا داسې دی لکه سمندر نه چې د یو ګیلاس را ډک کو، بس څه خبرې ما کړي، څه تا کړي، څه هغه کړي، هغه څه دروغ هغه ویلي دي، څه ناڅه پکې څه رښتیا ویلي، څه ما ویلي دي، څه تا ویلي دي. 15 کاله پس به زما خبره دروغ شي، دغه خبره به رښتیا شي. 10 کاله پس به دغه خبره دروغ شي، دغه خبره به رښتیا شي. ساینس کې خو تیوریز دي، خو د الله تعالی خو سولید خبرې دي، ټاس خو نه چینج کیږي. نو هغه سمندر دی، دا خو موږ یو ګیلاس کې لګیا یو، ساینس خبرې دي. خو چې څه ویلي دي ساینس د سور د غوښې متعلق نو هغه دا دي، ساینس وایي چې د سور په غوښه کې څه شی دي، پیراسایټس دي.
واړه ژوندي څیزونه دي او دا انسان ته نقصان ورکولی شي، انسان ته بیماری لګولی شي که د سور دا غوښه پخه صحیح نه شوله. لکه یو پیراسایټ یې پکې یاد کړی دی، څه وکړو ټریکینیلا سپایرلیس. دا پیراسایټ دی، دا څه شی کوي؟ دا په پټو کې په مسلز کې انفلمیشن لګولی شي انسان ته. د انسان دا پټې چې کومې دي دا خوږیږي، دې کې انفلمیشن راشي او انسان ته تبه ولګي که انسان د سور دا غوښه وخوري او هغه انکوکډ وي او هغې کې دغه پیراسایټ پروت وي. یو بل پیراسایټ دی ټینیا سولیم. دا څه شی کوي؟ دا پیراسایټ دا ژوندی څیز د انسان مغزو ته ختلی شي او هلته د انسان ته سیزرز بیماري لګولی شي، د جټکو ولا د دورو ولا بیماری انسان ته لګولی شي. بل پکې څه وایي؟ بل پکې وایي چې د سور چې دا کم فیټس دي، چې کوم اواز ده دا ډېره هایلی سیچوریټډ فیټس دي. تاسو سره به په انغري کې اوس د پیکوړو تیل هم پراته وي او بنسپتي یعنې غوړي به هم پراته وي. هغه غوړي به سخت وي او دا تیل به اوبو غوندې ځي راځي. نو دا تیل چې کوم دي دا انسیچوریټډ فیټس دي او دا چې کوم دي دا سیچوریټډ فیټس دي. نو دا غوړي نه دي ښه، تیل لږ غوندې د غوړیو په نسبت ښه دي، دا انسیچوریټډ دي. نو د سور په غوښه کې چې کوم دي دې کې ډېر زیات سیچوریټډ یعنې دا سخت اواز د پراته ده او د دغې د وجې انسان ته د زړه او د مزغو سټروک او د ایتیروسکلیروسیس بیماریانې لګېدلی شي، یعنې کارډیک مسلې جوړوي، انسان زړه ته مسلې جوړولی شي، رګونه بندولی شي. دې کې ډېر زیات کولیسټرول پراته دي، ډېر های کولیسټرول دي پکې، دا خبرې پکې کوي. بل په دې کې بیکټیریا دي. بیکټیریا کومه؟ لکه یوه بیکټیریا ده سلمونیلا. دغه بیکټیریا څه شی کوي؟ دا انسان ته فوډ پوایزنینګ کولی شي، باره به هم خلاص وي او لاندې به هم خلاص وي. فوډ پوایزنینګ دا مسلې انسان ته را پیدا کولی شي. دا د سور په غوښه کې لکه دا وګوره، دا دغه پیراسایټ دی دننه چې پکې پروت دی. دا څوک دی؟ دا ټریکینیلا سپایرلیس پیراسایټ دی. دا د دې ساینټیفیک وجوهات دي د دې د غوښې د ممانعت او چې کوم غټه وجه پکې ده هغه ساینس دا هم وایي چې دا اومنیورس سکیوینجر دی. د دې څه مطلب دی؟ سکیوینجر اومنیورس هغه ځناور ته ویلی شي چې هغه غوښه هم خوري او بوټي هم خوري، هغې ته اومنیورس ویلی شي. یو کارنیورس وي چې هغه صرف غوښه خوري لکه سپی، پیشو، پړانګ، او یو هغه ځناور چې هغه ګیا خوري لکه غوا، بزه، چې ګډه. او دا چې کوم دی دا اومنیورس دی، دا غوښه هم خوري او بوټي هم خوري، خو ورسره وایي دا سکیوینجر دی. ټیک شو، ساینټیفیکلی دا خبره ده چې دا سکیوینجر ځکه دی چې دا که موږ چېرته کې غوا مړه شي او درې څلور ورځې پس ته د شپې ووځه او هغه غوا وګوره نو په هغې به ټول سور راپنډ وي، مرداړې خوري دی. سکیوینجر مطلب ګند راټولوي، په ګندونو ګرځي دی، په مرداړو باندې ګرځي او د هغې د وجې د دی جسم ته ډېر په وافر مقدار باندې بیکټیریا ننوځي، په وافر مقدار باندې فنجای ننوځي، په وافر مقدار باندې ټوکزینز ننوځي. یعنې دی دا غوښه چې کومه ده دا ټوله ټاکسیک غوښه ده، زهر دی. نو دا ځکه په اسلام کې د دې د غوښې ممانعت دی، دا ساینټیفیک وجه ده. غټه وجه چې کومه ده دا سکیوینجر دی، ګندونو باندې ګرځي، غول غوښه یې خوري، ټول مرداړې خوري. نو هغې د وجې د ده په غوښه کې دا مسلې راتللی شي. په ریسرچ لیول باندې دا د غوښې خبره وه. دا خبره تاسو ته ما کړې ده چې په ریسرچ کې، په میډیکل ریسرچ کې د سور نه انسان ډېرې فایدې اخیستې دي. خوړو والا فایده نه، د سور نه 2 ځله په هسټري کې انسان ته زړه هم لګېدلی دی. هغه انسان به مړ شوی دی خو زړه ورته لګېدلی دی. پیپړې هم د انسان ته لګېدلي دي، ګردې هم انسان ته لګېدلي دي. اوس په چاینا کې د سترګو چې دا کومه کورنیا ده په دې باندې هم کوشش لګیا دی چې د سور کورنیا انسان ته ولګو. د انسان که وسیزي نو د سور سرمن په باندې هم لګېدلي ده. 80 کاله موږ د سور په انسولین باندې ګزاره کړې ده، موږ د سور والا انسولین ځان ته لګولی دي، چړاو کړي دي. د سور انسان په زړه کې په وال کې که مسله راشي، انسان د زړه ولونه چې کوم دي 4 ولونه دي، که دغو کې مسله راشي سپیشلی په ایورټیک وال کې، نو دا زیاتر د سور د زړه نه راخستل کیږي، د غوا د زړه نه هم راخستل کیږي. دغه فایدې په ریسرچ لیول باندې راخسته. خو دې کې خو د خوړو خبرې نه دي، هغه خو موږ بلې فایدې ته ګورو. دلته ما تاسو ته دا خبره ټوله وکړه د سور د غوښې د خوړو متعلق. په اسلام کې هم، په عیسایت کې څه دي او په یهودیت کې څه دي، دغه 3 وړه خبرې ما تاسو ته کمپایل کړي. آی هوپ سو چې ستاسو ذهن ته به دا خبرې
ډېر نوي لګي او ډېر خوندورې به لګي. ډېره مننه، شکریه.